السلام علیکم د ریډیو پاکستان قدرمن اوریدونکو یو ځلی بیا د خویندو نړۍ پروګرام کې زم تاسو قربانا عائشه خان او پنننی پروګرام کې زمنګ سره لایبا یوسفزای صاحبہ موجوده ده سوک چې د میډیا یعنی د پریس سره داغي تعلق ته او هغه د یو شمیر ادارو سره کار کړی هم ده او اوس هم کین داغي په جون باندې او داغي چې سمره مسلی هغه ترغلی دي داغي سره بد دی پاړه باندې من خبري اترې کو خود ټول ناول ز لایبی بیبی ته خپل پروګرام کې هرکلی وایم ډیره ډیره مننه عائشه او خوشاله خبره چې نن به د خویندو سره خبرې کوو بالکل خلای بیبی بیداره ته وایي چې تاسو چې کوم اولنی آغاز وکړو د خپل تعلیمي تعلیم نو تاسو تعلیم چې کله شروع کو نو تاسو ابتدایي تعلیم د کوم ځای نه حاصل کړی دغه رسالپور کینٹ کې چې کوم دې پیدا شي هم لوی شي التنه مې ټول تعلیم تر کالج پورو بیا غنا پس بیا په خوري یونیورسيټي نه جنزم ډپارټمنټ نه مې ماسټر کو جنزم کې او کریئر چې کوم دی ما شروع کړ د خپل د خیبر ټي وی نه خیبر ټي وی سلور ګنټې ټیسټ ترانسمیشن هم ما ور کړی دی خجی لایبی درته وایي چې کله تاسو سبق حاصل کو خو د ټول ناول درته وایي چې تاسو تعلق چې کوم دی هغه د کمی سیمې سره دی زه ډیسټریکټ سوابه سره تعلق لرم بنیادی طور باندې خجی او اوس تاسو بیسیکلی کله چې تاسو ریپورټینګ کوئ نو د کوم ډیسټریکټ نه تاسو کوئ ریپورٹنگ خو ما پورا پیخور نہ کوما خو زما مشه د پاره د غی بیټ تانه چې د پیخور کوم زکه چې اوس خو بی بی سی نه کوم نو اوس ما سره پورا پختونخوا هریو سایت نه کول شم او بیټ چې څنګه لکه څنګه د جنستان وی سو په صحت باندې کې سو په دغه نو زما دا مخصوص نه دي چې کم یو ایشو رواني کوغه د کانفلیکټ زون وی کوغه صحت وی کو هر سی کو د زنانو مسلې وی کو د نارینو مسلې کو د ماشومان یو کو تعلیمي کار سی د پاغه ټوله باندې ما تر اوسه پر ریکارډ د چې ما هر یو کار کړه دې په ای بی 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 دا راته وایي چې کله تاسو ایجوکیشن کمپلیټ شو او تاسو راتلې پروفیشنل لایف ته نو په هغه ټیم کې تاسو چې کله میډیا جوائن کوله نو په هغه ټیم کې تاسو ته سمسلې وی دا سیده چې میډیا خو لکه دما په خاندان کې سړون به زل نه دی ټیک تا ډیر خزان نو خوشتا او مخ کې پکې دما تر لور وغه بي بي سي کې و مخ کې ډیره او ډیره مشرخه خزوا خو زور پسې دویم نمبر بیا فیمل کې خو دما فیملی نه سه مسله ده کنو چې شاید داغه وجہ چې شروع نه دما فیملی کې تعلیم دومره روان دي په خزو په سړو کې چې دا احساس نه کیږي تل تم دا احساس چې ته نه راکړي چې ته خزې سړې خو د بهر خلکو نه زم معاشره چې څنګه ده اغه ماته دا خبره احساس راکړي نا میډیا کې کار کول یو زنانه د پاره یو پښتنې د پاره دا یو ډېر غلطه خبره ده اوس خرور خلکو کې په راضي خلک نه نواته نه هلس کلمه کې خدا په هم خلکو کې نه بالکل اخه جدار ته وای چې کله بیا تاسو د خپل کیریر باقاعده آغاز وکړو نو په هغه ټایم کې تاسو د کوم ادارې سره خپل کار چې کوم هغه شروع کړو ما خو ټول نمخ کې اسه خو ما خبرونه ته انګلیش اردو لیکل کول آرټیکل خو پراپرلی چې پروفیشنلی وای هغه ما خیبر ټیسټ ترانسمیشن ورکړو دا زما اړوم به ادارا او بیا دې کې ما از ډایرکټر پروډوسر سکرپټ رائټر اینکر کار کړی دی او شکر دی د درې نیم سو نه زیات پروګرامونه ورکه جوړ کړی دی خجی لای بی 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 دار ته وای چې کله مطلب د خو زمنګ سیمه چې کوم د پښتونخوا د نه پدې کې د زنانو لپاره بهر تګ راتګ د ډیر زیات مطلب منګ وایو چې بدوم غنل کېږي نو تاسو سره په افیسز کې یا په تګ راتګ کې د سې مسلې را پیښې شوې دي ګور کله چې د پروډوسر کار کې نو بیا خو بسره پوره ټیم دي نو دا خبره ټیم کې پخپله کپتان هم نو ما سره تل مسلې غوډي ریشي دي ځکه چې زموږ سیمه دا سده چې دې کې د زنانو د پراغه شانتي تر کې مواقع نشته نو هغه شانتي هغه یوازې تلی راتلی شي نو هغه ټیم بم زما په حواله خو یو کنسپټ ته دې ګوره دا ټول خبره د تربیت ته چې ستاده کور نه څنګه تربیت شي نو ته به سترونګ ته به مضبوط چې ته مضبوط د کور نه بهر هم بیا تا باندې خلک اقا شانتي اعتبار کینو دا یو خبره چې په ما باندې اعتبار به د ما ملګرو د ما مشرانو کو چې دا جنې هر څو هر یو کار کولی شي او خجی لایبی بی بی دا راته وایي چې کله تاسو بتلې خپل دفتر ته نو په دفتر کې هم اکثر اوقات ډیر جاتی مسلې مسائل لازی نو تاسو تدې سم مسلې راغلی وي او کراغلی وي مطلب اکثر کې د نارینه ول طرف نوم راځي چې دا یو زنانه د داولی مان مخ کې لاړه دا ولی پروډوسر شو او کدي سم مسلې راغلی وي نو هغه مسلې به تاسو څنګه فیس کړی او څنګه تاسو ختم کړی
اصل کې مسله دا چې معاشره کې خلاوله خزه چې کم دی نو اوس خو خلک وي چې پوهه را ده زویم اوس هماغه سټینډرډ نه دی خزه خلک چې کم دی هغه ځان نه پس ساتي مخکې نه او دې حالت کې خو بالکل نه قبلي چې هغه د سړو نه مخکې شي نو چې کله ښځې دا نه ښه تربیت شي کور کې څنګه چې شکر دی زما شي نو زه آل موسٹ چې به کم سیستم آ لاسه چې زه به مخکې لاړم پکې ډېره نو دې کې چې خزایر خبره ده زما مالک په داوي چې مسئله اسلام آباد نه پېښوره پورې داسې نارینه نشته نو ځکه چې ما د کلاس او پرائم ټایم کې پروګرامونه زما چلېدل ټول پروګرامونه باندې ټیک ټاک د ادارو د خلکو د طرفه فیډ بیک راغلی نو په هغې باندې ماته چې کوم زما کولیګز سینیئر ماته ډېرې مسئلې پېښ کړي هغه د دې دپاره ټولو لاس یو کړو چې دا مونږ دې دېنه لرې کړو چې دا مونږ ولې مخکې ده او هغه بیا داسې شي چې بیا ته وایي چې زه کار وکم او که زه د دې مقابلې وکم نو ما به ډېر اګنور کول نظر انداز به م کو خو هغوی به ما داسې قسمې مسئلې پېښې کړې چې هغه سامان یا ویډیو یا داسې څیزونه به رانه غیب کړو یا به داسې ریکارډونه ودرول چې زما کار کې به فرق پرېوتو نو تر څه حده پورې چې ما مقابله کولی شو کومه اداره کې هم کړه بیا مې هغه پرېښوده بیا تاسو ته پاره چې ته پوهې تا له کار د دې ته پاره لارې ډېرې بیا زه ریډیو فری یورپ ته لاړم او تاسو ریډیو پاکستان نه مې کار کړی دی پی ٹی وی پی ٹی ورلد نه مې کار کړی دی او اوس بی بی سی سره کار کوم نو موږ لپاره زموږ غوندې خلکو د وینا مقصد نه چې زما غوندې چې کوغه لږ ته کوچنی دی چې هغه په کار کې ښه دی هغه د پاره لارې ډېرې دي خو صرف دا چې همت په کول غواړي بالکل لایبی بی بی دا راته وایي د دین علاوه چې څنګه مات اول وی چې دا زمونږ پښتونخوا سیمه ده نو په دې کې په مختلف وختونو باندې په زنانو باندې او بیا سپیشلی د زنانو په ایجوکیشن باندې ریسټرکشنز لګي نو تاسو به هغې زنانو ته څه پیغام ورکول غواړئ یا هغې زمونږ رونو ته چې کوم په خپلو خویندو باندې یا خپلو بچیانو باندې تعلیم دروازې بندی نه هغې کسانو ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړئ چې کوم زموږ پښتانه وروڼه دي او مشران دي زه به هغې ته دا ویل غواړم چې دا که تاسو دا نه خوښوئ چې جنکۍ دي یا ستاسو د کور زنانه دې بار کار وکړي نو دا ضروري نه ده چې هغې دې بار کار وکړي خو د ژوند دا مونږ چې کوم حالات نه روان وو د ژوند چې څنګه شی دی دا ډېر غیر یقیني دی خدای مکلا مکه داسې حالات راتلی شي چې جنگ وي یا څه خبرې پلار ورور دواړه لاړ شي خاوند هم لاړ شي بیا هغه زنانه به چاته لاس نیسي خیر به غواړي خو که هغې تعلیم کړي نو هغه به ځان له څه لارې پیدا کړي یو فایده دویمه ده چې رونه او پلاران دا ټول د نارینه د خدای لري کو دی وي چې په کور کې زنانه نو دا کور مینجمنت ډېر ښه کولی شي اده ماشومانو تربیت ښه کولی شي هغې په تعلیم کې مدد کی او بل داسې ډېرې مسلې چې د سړو مدد کولی شي لکه سړي غریبانان به هم نوکری کوي هم به ډاکټر لځي هم به سودا راوړي هم به ماشوم اسکول ته بوځي هم به ښځه غم خاده د دې ډېرو مسلو نه نارینه په خپله خلاص شي ښځه دومره تکړه شي چې هغه بیا ډېرې کارونه د کور خو هم بله مسلې هغه خپل تګ راتګ کولی شي لکه غم خادي کولی شي خپله مارکیټ ته تللی شي سودا کولی شي ماشوم اسکول ته بوتلی را بوتلی شي ماشوم له په سبق کار کولی شي او کور کې دغه ماشومان بیا لوی شي څه مسلې نو دا په خپل اول حل کړي لکه دغه د پاره یو پینک سچویشن هر وخت نه جوړیږي یو غیر تعلیم یافته ښځه غریبه چې کومه ده نو هغې ګناه نه هغې څه کتلی نه لیدلی نه اورېدلی نه نو هغه ماحول نه شي کنټرول کولی د جنگ ماحول د فساد ماحول د مسلو ماحول هغه تنګ راشي ډپریشن کې در راځي خو تعلیم یافته ښځه ډېره زیاته مضبوطه وي هغه هر مسله حل کولی شي خپله او خجی لایبی بی بی دا راته وایي چونکې تاسو رپورټنګ سایټ کې هم پاتې شوې دغه شان ایز اے پروډیوسر هم تاسو کار کړی دی دینه علاوه تاسو مختلف فیلډ کې قسمه قسم تاسو کارونه کړي دي نو دا راته وایي چې د هر انسان ځان له یو آیډیل وي نو تاسو په دې پوره لایف کې یا د چې تاسو د چا نه په کې متاثره شي وي چې هغه تاسو آیډیل پاتې شوی د هغه چې کوم څه سیزونه وي هغه تاسو پک کړي وي او د هغې وجه تاسو یا رپورټنګ سایډ یا چې کوم پروډکشن سایډ د هغې ته تاسو راغلي نو دس تاسو څوک آیډیل شته ګوره جی اسې خو زموږ خپل ټول سینئر جرنلستان چې څومره دي ښه دي لیکوالان ډېر زیات په اخبارونو کې زموږ ډېر ښه آرټیکل لیکي په ټان کې لکه ازمیر او دغه شان نظامي دغه ټول ډېر ښه دي خو زما خپل آیډیل چې کوم دی ما بی بی سی کې به لږ زوړ ما به هارټ ټو هارټ هارټ ټاک به مې کتم دغه شانتي الجزیره کې نن سبا چې کوم دی هیډ ټو هیډ یو پروګرام دی نو دا سیزونه داسې زموږ چې کوم بعض اداکاران دي انډین لکه عامر خان دي داسې پازیټیو پروګرامونه په ټی وی کړي چې هغې نه زه ډېره متاثر یم نو داس خو خامخا کېږي چې تا نه په دنیا کې خو یو زه یوازې ښه نه شم کېدی بشماره خلک دي ډېر ښه ښه خلک دي ماته یاد هم نه دي خو زه هغه فالو کوم په لیکلو کې هم بعضې وخت کې زما دایي سټوریانې ډېرې خوښې شي په زموږ اخبارونو کې پښتو اخبارونو کې انګلیش کې
اردو کې او دغه شان ماک سیگل چې کم دیر چې کم رائټر دی د نیوز ویک کې هغه لیکل کې زما داسې لکه داسې خو زه دانشم زه تعصب په حوالې نشم ویلی په هغه کې زموږ خپل پاکستانیان هم راتللی شي بهر عربیان هم راتللی شي او په هغه کې چې کم دی نان مسلم کمیونټي لکه انګریزان هم راتللی شي د هغې داسې رائټنګ پروګرام زما ډېر خوښ دی خجی د دینه علاوه دار ته وای چونکی د زنانو کار یوازې بهر نه وي چې کور ته راشي نو بیا د اخلی پخلی سره هم دغه تړه وي دغه شانتي د کور د کارونو سره هم نو تاسو اخلی پخلی کې څه دلچسپی لرئ او کنه او ک لرئ نو څه دسی خاص سپیشل تاسو په خوله شي په اخلی پخلی کې ګوره جی زه خدانه شم ویل چې زه ډیره زیاته د پیزی هغه کو پسند یم ولیکن دا چې ټول سبزیان چرګ وخه هر یو شی مطلب عام خوراکونه چې کوم دي ډیر ښه پخوم ټول لاله راځي او په ټولو کې لکه مټر چې کوم پلو دی مټر پلو د ما ډیر خوښي خپل هم نو هغه ډیر ښکلی پخوم خجیدار ته وایي چې د اخلی پخلی ډیر زیات شوق کوي که نه د خوراک ډیر زیات شوق نه اخلی پخلی اخلی پخلی چې کوم د هغې بوی نه په زما خوراک راته دی کېږي خجیدار ته وایي اکثر خلک وایي چې کوم جرنلستان دي نه هغوی ډیر زیات سیریس یي عام ژوند کې به هم دوی دسي نو د دې نه علاوه تاسو په عام ژوند کې مطلب تاسو دسي د میوزیک سره یا دسي موسیقۍ دا تاسو اورئ که نه اورئ او که اورئ نو د چا ډیر اورئ نہ میوزک سره خو زما ډیره زیات دلچسپی ده دا اوس بالکل زم کار زما ټف ته چې کومه میوزک ونه رو دومره لیونی شو نو میوزک سره پښتو میوزک مم ډیر خوښ ته اردو کې چې کم ده بیا داسې انډین میوزک ته داسې عربین سی میوزک ده نو هغه کې زما ډیر زیات ډیر هارون بچا چې کم ده از ډیر اورما او داسې نور سره چې کم دي چې کم پخوانی دغه دی هغه چې زه سورم نه وی چې دا راځي اوس وسوای دوباره پیدا نه وی فنکاران ته وی نو هغه आवाजونه ډیر زیات خولي आवाज نمونه ما ته یاد نه د افغانستان چې کوم سنگران دی غم زما ډېر وخت یم میوزیک کوم ډېر خاله لکه سټانډرډ میوزیک دی صحیح صحیح خجی دین علاوه به مونږ بیا را شو د زنانو اړخته په اخر کې براته دا هم وای چې اغه زنانه کوم چې دی فیلډ تر اتل غواړي او جرنالیست جوړېدل غواړي نو اغه زنانو ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړي چې دا فیلډ څنګه دی دې تر اتک پکار دی او کنه دی نو زه خو هم چې زمي زنانه ډېر تکړه دي او یو دل چې په پښتنې جونې بار روز دي نو دا یونه څوک ګټلی نه شي نو زه زه ویم خپلې ټولو کشرانو ته چې دا جرنلزم دا فیلډ جوړ شوی ستاسو دپاره دی اصل کې چې تاسو روز یو تاسو دې له کوریج ورکړو پوه او ټریننګونه ځان پوه کې نو ماته پته پښتنې جینې دومره مضبوطې دي چې دا د هر مشکل مقابله کولی شي خو بس یو ځان کم مګڼې او یو دا مګڼې چې سړی دا وښځه ده بس یو شان چې څنګه ښځو دپاره څه خوښوي هکه شان سړو دپاره یو شان یخ دی دغه زموږ نارینه چې کوم دي د دې ګناه هم نشته دي داسې ماحول کې لوی شي چې دوی ته دا احساس ورکړي چې ته بس سپیریئر یې تم ډېر لوی شي دا ستا کار دی چې تو هغه داسې هینډل کړي او هغه سره هم چې هغه ته د زده کړې خولي ته ورته وښې مدد کول ضرورت یې مدد وکړي چې هغه دا احساس وکړي چې ما سره یو جینې نه ما سره یو تکړه انسان بالکل لای بی بی تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو موږ له خپل دومره قیمتي ټایم وویسته او تاسو موږ سره خبرې اترې وکړې هر کله عائشہ او تاسو هم ډیره مننه چې ښه ټایم را لرکو بالکل د ریډیو پاکستان قدرمن اوریدونکو په دې ټایم کې تاسو د لایبا یوسفزای صاحب خبرې اترې واورېدې چې څومره ګټورې خبرې هغه وکړې د راتلونکو پیغلو لپاره نو هم د دې سره خپل خور عائشہ خان له ورکه اجازه د لوی الله پامن Thank you.